معاشره کې هغه قومونه تل ژوندي پاتې شوي دي چا چې په وطن کې او د وطن نه بار خپل رسم رواج او جرګې ژوندۍ ساتلي دي. زه سید بادشاه مومند یم، دا وخت زه کراچۍ لاینز ایریا کې موجود یم. حاجی شیرمحمد شهید په اجرت دلته او همدغه سلسله کې دلته یو جرګه روانه ده چېرته چې د خپل قوم او مسلې ډسکس کېږي، او دلته د مومند چې میروخیل کوم قوم دی هغوی خپل مړې ژوند دی او د علاقې مسلې همغسې په جرګو او په مشورو سره خپل منځ کې پې باس مباحثه کوي او د هغې هل راوباسي. د حاجي شیرمحمد څوک چې په 1956 کې د خپل وطن بدمنۍ نه راغلی او په کراچۍ کې میشته شوی و، هغوی زامن حاجي محمد یوسف او حاجي فرید او فاروق اوس هم هغه دیره او د هغه مشن جاري ساتلی دی چې کومه مسله راشي که غم خادي دی اجره کې دا جرګې او مرکې کېږي. نو ورځو همدغسې یو جرګه دلته روانه ده، د دې ځي کوم مشران دي په کراچۍ کې د هغوی نه د هغوی د کراچۍ خبرې او د وطن اوالې سره خبرې اورو. شیرمحمد زیما او محمد یوسف مې نوم دی، مقام باندې سودا میرو خیر بابا دی. نو هغه داسې یو شخصیت و چې بېلوس خدمت به د قام کاو سو ته د عزیزانو ډېر قدر وسو، ډېر عزتمند و، د عزیزانو باندې مو هغه د عزیزانو په هغه باندې ډېر عزتمند و. نو د دوی به چې څه دغه و نو هغه به بغیر لالچ او بغیر د هغه نه چې دی منځ کې به سوله راوسته ده او کور به له بېرته سازا و که نه کوشش کوو چې د هغه نقش قدم باندې وچلیږو. او چې کوم چیته چې دا مسایل دي لکه چې ضروري دي نو هغه هم دغه لکه د ډومیسین مسایل دي، بیا د هغې له وروسته چې دی سو د شناختي کارډ مسلم مسایل دي، خلکو دا پتې دي دې ځای لیکلي ډول پته کې تو مسلم مسایل دي. نو هغه ته موږ له پروف غواړي چېرې د دې ناطره دا اصول دی چې یو سو ته پراپرټي سو صورت باندې پروف پیش کړي چېرې ته دې اوسېدونکي نو پراپرټي ختم کړل د کاغذونو هغه نشته که نه، او یا به نور دوی صدقه کوي. نو لاړو مسایل داسې دغه مسایل دي چې دغه سازېدلی نو زه په بیا هغه په سړي پیش کولی هغه هم نه سازېږي وایي چېره تاسو که نه لکه د دې دی نو حسین یې راولېږي او فلانې د دنیا دی که نه، نو هغې کې خودم نه الجن کې سړی واچوي چې هغه هو به ټول مرمې درځي راځي به نو هغوی خبره. نو هغه زموږ بنیادي حق دی او چې هغه دغه چې یاره هلته ملک تصدیق وکړي او دغه زیات خلک تصدیق وکړي چېرته د پلانی زوی د پلانی کلي اوسېدونکی دی نو په کار دی چې موږ هغه شی سازېدلی که نه. په دفتر چکر به لګېږي نو که میش ولګېدل که دوی ولګېدل که درې ولګېدل او خرچه دې دی تا پته دی چې 15 روپۍ یک طرفه ټکټ دی که نه، 20 روپۍ نو چې آنې جانې کم سے کم دا هغه ټور چې دی ستا 25-30,000 باندې ختمېږي که نه. نو که په یو تو دغه کې خانه دا کېږي خامہ چکر به وي بیا په لاغې لاغه کوم چې هغوی یا دغه غواړي د هغې ثبوت غواړي یا هغې پسې به ګرځي بیا به هغې پسې به هم خرچې کوي. نو نوم مې اولدار دی او د مومندو کې مساخر یم، باباجای مساخر یم او ګلما مې کلي نوم دی. دې وطن کې موږ د مجبورۍ نه ناستې وادرې، خپل وطن خپل دی، دا پردی وطن دی. زه درته دا وایم چې زما مومن قام په کشمیر باندې قربانی ورکړې ده، اوس د مومن دومره پرسات حال نشته. اوس وادي وری د مینې ورانې دي، خلک راغلی دی وادي وری په یوه مینه باندې شل لکه روپۍ لګي، حکومت د دې خبرې هیڅ پرسات نه کوي. چې موږ د شناختي کارډ مسله ده، شناختي کارډ زموږ نه جوړېږي دلته، دلته به موږ باندې سخته وه چې تپوس به موږ چې ویل د کوم دی هلته پته وکړې موږ به چې مومن ورته وه هو ولې طالب یې بېرته به یې لغته ولو غلانه ای لزه ورالما او ما او تو چې مالا پتا واړه او غ ډی سی سیب را سه پولیس ولېګل چې ورلو هغه کمپیوټر وټه کاو دی ویل ستا چې ریکارډ نشته. چې اسلام آباد ترال م په اسلام آباد کې ریکارډ مرا و ته ورڅ رز ما ټول خاندان هغه جه کې یو روپۍ ونه لګې د ما پتا د مومند واړه ولا ما په اخبار کې لیدلې دي کلمی بینک واره به روپۍ د مومن ځان لزمنګ د قام نه د ټول مومن د قام د پاره مقرر کړی وي هغه روپۍ چشوي چاله سوران دره کې واجر 4000 روپۍ کور ور کړی دي نورې چاله یو روپۍ نه د ور کړی هغه روپۍ اعظم شوی موږ کله وران دی واجر وي او سر سړی کلی بچ خپه دی کلی بچ جاړي خود ورانو کنټرول څنګه لو شو جوړول یو وس نه کی. نو مطالبه زمونږ دا چې وایو د زمونږ د د دې مینو بندوبست وشي، حکومت دې د دې بندوبست وکړي، وادر دې له دې موازه ورکړی شي. څه وایي قسم په خدای چې د شپې چې پروت یم په هغه وطن په بېلابېله کولۍ باندې ګرځم په خوب
دومره می یادېږي چې را یاد شي جړا راله راځي په هغې کښې مونږ خپوړې کړي دي هغې کښې زمونږ مشرانو سختې تېرې کړي دي په هغو کښې زمونږ مشرانو لوږې تېرې کړي دي خپل وړه وړه بچي مې دي دغه کوي چې وطن ته به کله ځو مالې وطن له چا له ځئ وطن کښې کلی وران دی څوک نه شته چا له لاړ شو وطن زما زرجان جي نوم دی او په قام باندې بابا زه یم مومند او بیا بابا زه یم په قام باندې نو کراچۍ کښې خو ژوند د تکلیفاتو سره مخ دی که نه ځکه چې دلته بنیادي مسایل چې کوم دي لکه اوبه بجلی او مطلب دا ډېرې مسالې دي هغه خو نه شته دي هغه خو زموږ مشترکه مسالې دي باقي دلته سند حکومت دی قوم پرست حکومت دی هغه د پښتنو سره قسم قسم زیاتې کوي یا د هغو په ځمکو باندې قبضې کول شو که نه لکه پلاټونې اخېستې دي اوس هغه لازمي خبره کچه پلاټونې په هغو باندې سند حکومت چې کوم دی سندی مسمله او دي په هغو باندې قبضې کوي او په تاڼه تحصیل کښې هم نه چلېږي د پښتون چې دی درې لکه روپۍ لګي او د سندي یوه خبره کېږي هغه چلېږي تاڼه له ورې ستا مسله وي چې باید ما دا مسله ده د سندي سره نو د هغه یوه خبره چلېږي ته 15 لکه روپۍ لګې 15 لکه روپۍ ستا شپږ ورځ دوه ورځې کار وکړي بیا به د هغو په پیور کښې خبره کوي ستا له خبره نه کوي مومند ایجنسي بالخصوص چې سواد کښې خو ځان لښتر دي مطلب دا بوټی دی مېوه ده هغوی سوري ته کښېني زمونږ مومند ایجنسي کښې ماربل پېښ شوی که نه چې 200 کاله م سوبیداري وکړه او هغه ماربل مونږ نه اوس مفت راوان دي باقي زمونږ د ځمکو مسلې دي پېښ شوی که نه زمونږ د ځمکو خو ریکارډ نه شته کاغذونه خو یې نه شته دی هغه را شي بغلنۍ کښې رپورټ وکړي چې دا پټۍ زما دی دا شړه زما ده پېښ شو که نه هغه خو تو صحیح ده نو یو طرف نه هم پیسې اخلي بل طرف نه هم پیسې اخلي حکومت څخه خو ریکارډ نه شته دی چې تا ته وایي دا ریکارډ ستا دی ستا ده ځمکه یا د ده ده یا له کاغذونه درست کړي خو پیسې دې واخلي واخلي چې ستړي شي پېښ شوی که نه نو بیا ورته وایي تاسو جرګه وکړئ بایي زمونږ هغه جرګه سیسټم چې دی هغه به حال کوي پېښ شوی که نه زمونږ مسلې مسایل په تحصیل او په تاڼه کښې په کراچۍ کښې نهل کېږي نو په مومند بغلنۍ کښې به څه مسایل شال شي حل کېږي به هلته چې هغه مشران راغون شي حکومت ته مطالبه وکړي چې مونږ هغه پرانه جرګه سیسټم چې کوم دی هغه به حال کړي مونږ باندې موبایل سهولت راته نه شته چې هغه کمبۍ بنده کړې ده سو ته وایي هغې کښې چې دی مونږ اوس دې بېدمانۍ یو کنډو بل کنډو کښې موبایل کار نه کوي مونږ به یا راځو لاندې غلب شا ته ټېلېفون کول اوس دې کښې مړې شي ایمرجنسي شي اورې یا به راځي بخۍ کلا ته دغه ته ټېلېفون کار کوي نو یو دغه موبایل چې دی حالکې هغه یو پرایویټ کمپنی ده او هغه د دوی په دغه دوی بنده کړې ده چې یاره دوی ته دا سهولت مونږ دغه بنیادي مسایل دي مونږ سو ته وایي داسې مسایل نه دي چې مونږ هغوی جدید دور دوی له مراعات غواړو یاره یو انساني دغه مسله ده که نه هغه غواړو مونږ خو چې دی دوی له داسې دغه نه غواړو چې مونږ پارکونه ساز کړه ولدکې سو ته وایي دغه ساز کړه ډېر واورې هله قسم سیر و تفریح ځایونه ساز کړه دا مونږ چې کوم بنیادي دغه دی لکه اوس مینې ورانې شوي دي خلکو پیسې نه لري چې بېته آبادي کړي خبره اوس چې دی د هغې ده چې دی اوس یو مینه چې دی آبادولو باندې تقریبا نن سبا تا ته پته ده چې بلډنګ مټیریل څومره ګران دی چې یوه کوټه آبادې نو 5-6 لاکھ روپۍ لګي مونږ خبره د هغه د خاورو د ګټو چې ساز دی سو هغه مسله ده سو ته وایي بل ډالې سړکونه هم چې دی غیر معیاري دي هغه هم چې دی اوبه وړي دي بس ما هغه سړک باندې ګاډی دا کېږي الله توکل روان کړه لږ چې دا بیلنس شو نو بل دی به لاندې په دغه کښې پراته شي نو مونږ مونږ ته دا مینې پرېږدی مونږ چې پېپه ته را شو ځکه دلته څوک کراچۍ کښې په کرایي باندې اوسي غریب خلک دی دلته کښې د بجلی بلونه او دا شیونه نه شي افورډ کولی هلته کم سه کم که نور څه نه وي دا خشاک او دا شیونو لغ سړي به زمۍ د کرایه له خبرو زمۍ که نه خپله ګزاره به کوي سو ته وایي که نه او دا مسلې مسایل خو ډېر بې شمار دي بجلی نه شته بجلی نه شته دی هسپتال صحت مراکز نه شته هغه هم دومره لري دی چې ته مریض چې په دغه کنډو کپرو باندې وړې نو چې منډ نه وي همې سپلاره کښې چې دی مړ شي زما نوم مې صبر خان دی په قام باندې اډوخی بابازی یم بابازي کښې باراخیل یم باراخیل کښې اډوخی دی یم شمشا کښې کراچۍ دا خو پخوا نه وي او زه په خپله خو سن 1983 کښې راغلی یم او زه روزګار خپله خواري مزدوري کوو وړو له وړو پیدا کوو داسې روزګار را سره نشته زموږ د ټول د محمد د زور کار دی خپل ځان له زور ورکوو په هغې باندې روزي پیدا کوو په نورو قامونو کښې چې دی حکومت معایضې ورکوي چا له لږې ورکوي دومره نه ورکوي چې هغه مینې پرې جوړ شي خو څه ورکوي زموږ د بابازي قام دپاره اوسه پورې 1 روپۍ نه شته یو زموږ د وطن ملکانان مشران هغه معلوم وو هغوی به جرګې هم کولې هغوی به کارونه هم خلاصول هغوی به مړي به پوه شو هغه مسلې به عمل کولې اوس ما د پلار نونګۍ واړوله ما خو ملکي نه ده کړې زه ملک شوم حکومت ته که کار خرکه د 50 لکھ روپۍ او دی دلته 0 روپۍ ملک واخلي دوه ملکانان ته رسد وکړي هغې بل پاس کړي هلته بیا کار په کار باندې 15 لکھ روپۍ نه لګولي زما نوم جی اغم خان دی د پلار نوم بلال جان دی مونږ ته باباجي مساخیل وایي د ګلما اوسېدونکي حکومت په مونږ پام نه کوي که پورته ملک وی نو زه زمونږ به څه کوټه وی
اوس زمونږ بره خار ډېره غټه کوټه ده د مومندې جنسي نو هغه چې را شي په غلنۍ کې تسخیم شي موږ ته نه ده رارسېدلې چا څه شوه چا واخیسته څه افسران والي څه ملکان والي څه ایسته ایسته شي او دلته زمونږ غریبي ده پیسو کمی ده موږ تعلیم ونه که تعلیم نه محرومه پاتې شو زموږ خاص کر مینې خرابې شوې دي چې رال آباد یې کې نو موږ به لږ په خلارۍ لاړ شو دلته په دې ګرمۍ کې څه کوو د بدې ورځې ماشاءالله موږ خپل روایت او په کلچر باندې پابند دي دغه څنګه چې د وطن کې کاو داسې دلته هم کوو کنه اورې هماغه حساب کتاب دی هماغه دی ماشاءالله موږ ډېرې غټې دلته عجزوجي ده او ډېره غټه درنې جنازېم کېږي او هغه وطن دغه چې کوم رواج دی هغه هم کوو دلته خیراتونه کوو زه ته وایي هغه کوو باقاعده خلکو سره همدردی نه کوو زه ته ډېرې ورځې هغه کره ناست دي او بیا چې دی وطن ته مړې وړونو ندي هغې سم بل هغه خلک دي ډېر خلک دي 30-40 کسان 50 کسان دا بې هنره خلک دی یو تعلیم هم نشته دی او بیا دې کراچۍ کې قسم صوبه ده نو دلته ترجیح نه ورکوي بل بل صوبې سړي لا لاول کدی دوی میټرک یوز مونږه چې پی ایچ ڈی کړی نو هغه میټرک والا دا کوي چې کدی دوی صوبه ده دوی دا غاړه کنه نوکری چې دلته غواړي دوی له ورکوي کنه نو موږ ته خو ډېر مسئلې مسایل دا دي چې سرکاري نوکری خلک مونږه تصور هم نشو کولی چې یاره موږ ته ملاو شي او بل روزګار دی د لو لاس لو مشقت دی سو ته کوي نو څوک خښتې خرڅوي څوک پیسې کوي څوک ګاډ راکو څوک بې سره وابسته دي کنه